السلام عليكم ګرانو مینوالو، زموږ دغه نوی ویلاګ در سره وګورئ او مخکې مینوالو سره شیر کړئ. لیټس ګو. او کنه والله الک ست خو ټیر مونږ ته ډزیدلې نو د اوس بل ټیر هم راواغس. امی د ټیر په سود ریاله درکو دا خو راغمې سره تاسو کو دا خو مانه درغسه خو سوریا له و نو سوریا له غواړم مدیر کم خو بعدين اوكي اوكي چاول رانی سات گرمی دا ما چاول کنے کی تو اس نے جواب دے نور بسر علی نور بسر لگا رہا ہے سبرا بسر والا وہ بسر والا وہ پیپسی رانی کا وہ بو دوستانو مونږ غا چاول راوغښتو او یو ګورسا پیپسی راوړو. امیده ګرمي سود ولله د خنن ډیره زیاته ګرمي د تاسو ګوري دوستانو ګاډي کې 47 ګرمي د 47 ګرمي د ولله چې تبایی کوي او ویس هم صحیح کار نه کوي. ولله ګرمي ډیره زیاته ده او چاول هم راوغښتو پیپسی راوغښتو دا اوس زمونږ د ګرمي روټۍ ټیم دی. روټۍ لزو مونږه مو په جمعات نه راووتو. دوستانو زما تاسو ته د ورکوټ شان ریکوست دی چې زمونږ د غپاڼه د یوټیوب لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، نور مینوال سره د ویډیو شیر کړئ چې زمونږ سپورټ تاسو مونږ له سپورټ راکو او مونږ به تاسو له خیسته خیسته ویډیوګانې د سعودي عرب ټول معلومات په دې چینل ستاسو سره شیر کوو. دلته د ټیکسۍ دغه څنګه ژوند او دلته مزدور څنګه ژوند کوي دغه ټول به مونږ ستاسو شیر کوو. زمونږ دغه ویلاګ تر اخیره پورې ګورئ او ویډیو نور مینوال سره شریک کوئ. لیټس ګو دوستان. دا د سعودي عرب ټیکسۍ ګاډی دی الیموزینی دلته کار مخکې خو خو اوس چې موږ ټیکسي خصوصي ګاډی اغستې دی اوس دیو کار هم خراب کړی دی استاد. او کنه دیو کار خراب شوی دی په سدي کنه کویس نه پرا ایو کوشته کوشته نه پر کویس میه می دا کم خو لږ دا 30 ریال دی ماشاءالله. او بار بار رخیص بس او کبر فيه خربان خربان زیاده ولا شويه شويه خربان في هوا طلع جنب جنب كده. الله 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 يستر. بس انا شوف جربها اليوم يا رب. هذا جديد كويس معلوم ما بي قديم ما بي كويس قديم ما بي اشتري جديد معلوم لازم واحد سنه شغل. ايوه هذا قديم انت شيل هذا ما بي كل شهر ما بي شهر شغل معلوم. أيوة. نص شهر شغل بعدين خربان صح بس شغل ما في هذه الايام باي. ايوه الحين حراره زياده مره زياده شغل ما في شغل ما في. ايوه 47 حرارة اليوم زيادة يجي ما في كلام. هذا 2 يوم زيادة بعدين يجي شوية شوية تحت. ايوه 21/8 بعدين كم يوم باقي هذا اجازة مدرسة؟ باقي بسيطة الحين ممكن 15 ما في واحد شهر قليل ممكن 15 16 يوم 25 ايوه ولا شغل مرة شوية الحين ما في شغل. ها؟ ما في شغل ولا مشكلة زيادة. كل مكان كذا ما في كل شيء كل مكان ما في شغل. أيوة. الله كريم. ايوه الله كريم بس الرزق المكتوب. دوستانو دا مونږ ته ټیر پنچر شوی دی جی صاحب ته او امید ور لټیر وړ وسې راوړ وسې ور بدلی سټارټ ور و لگاوا. ايوه قبل كده لازم يبقى هذا حرب لازم يبقى معلوم هذا كبر مشكله كثير. لازم ركب سوا كبر. ايوه كبر لازم يبقى معلوم سوي زي ان شاء الله. انت روح ثاني سهل بعدين كيف تسوي انت والله رب. زمونږ دغه ویلاګینګ هم خوښ شوی نو دغه ویډیو شیر کړئ او نورو مینوالو سره شریکه کړئ. مونږ لرا کړئ اجازت والسلام.